بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن به زه د کلاس 9 فزیکس نه سٹارټ اخلم د چپټر 1 نه، کوم چې KPK بورډ والا سي د KPK بورډ سره ناټ د فیډرل بورډ سره صحیح ده، چې هغه اولی چپټر د فزیکل کوانټیټي ان میجرمنټ. دا نوټس ما جوړ کړي دي لپاره دي چې زه په لیکچر کې بس تیار تاسو پوهه کوم، صحیح ده، د دې باندې پوهه کوم. بله خبره دا ده که دا لیکل ما دي چې کولی نو بیا به لیکچر ډېر اوږدی دی، هغې د اسانتیا لپاره ما دا کړي بیا چې څه میتھمیټیکل پام یا څه هغه ځان نه به بل پیج رسه کوم. اوس به موږ د فزیکل کوانټیټي ان میجرمنټ نه سټارټ اخلو. په هغې کې اول موږ له پکار دی انټروډکشن ټو فزیکس، چې فزیکس وپېژنو چې فزیکس دی څه شی. صحیح شو، فزیکس نه دی د اول خو چې موږ یو سبجکټ وایو نو هغې پېژندګړه موږ لپاره ضروري دي. یوه خبره ځان څه زده کوي چې فزیکس PHYSICS دا ګریک ورډ دی، ګریک ورډ دی، صحیح شو. او دی مینینګ دی، مینینګ یې دی نیچر، صحیح شو. دا خبره ځان څه یاد ساتئ چې فزیکس ګریک ورډ دی، د فزیکا نه اخیستی شوی، فزیکا PHYSICA د فزیکا نه اخیستی شوی چې د هغې مینینګ دی نیچر، صحیح شو. دا خبر تاسو زده کړه اوس ما دلته لیکلي دي، نوټس کې ما لیکلي دي فزیکس ډیرایوډ فرام ګریک ورډ فزیکا ویچ مین نیچر. دا خبره ستاسو زده کړئ چې د فزیکس معنی څه ده، نیچر دی. اوس موږ ډیفینیشن له راځو چې په ډیفینیشن کې ما دوه ډیفینیشن لیکلي دي چې اولی ډیفینیشن سیمپل چې سټوډنټان د پوهې لپاره یې چې ډېر سیمپل ډیفینیشن دی او ډېر ښه ډیفینیشن دی چې هغه دی سټډي اف نیچر از کالډ فزیکس. موږ خو دا ویل چې د فزیکس ګریک ورډ فزیکا نه اخیستی شوی د هغې مینینګ دی نیچر. نو اوس داسې ویلی شو که نه چې د سټډي اف نیچر از کالډ فزیکس. دویمه خبره دا ده، دویم ډیفینیشن موږ داسې کوو چې د برانچ اف ساینس ویچ ډیل وذ د سټډي اف میټر، صحیح شو. یوه خبره ځان یاد کړئ چې باقي به موږ د څه سټډي کوو، میټر، انرجي اینډ دیئر میوچل ریلیشنشپ. ګوره دې خوا زه تاسو پوهه کوم، داسې ډایګرامټیکلي یا میتھمیټیکلي ځان پوهه کوئ چې فزیکس کې موږ څه سټډي کوو، میټر، دا د ساینس هغه برانچ دی، باقي به موږ میټر، انرجي، دا دواړه به پکې سټډي کوو، صحیح شو، چې میټر څه شی دی او انرجي څه شی ده. بل د دې میوچل ریلیشنشپ مطلب دا دی چې دا میټر به د انرجي ته څنګه بدلیږي او دا انرجي به د میټر څنګه بدلیږي، دا به پکې ډسکس کوو. نو مین خبره دا ده، صحیح شو. میوچل ریلیشنشپ د دې څه مطلب دی، دې مطلب دی میوچل ریلیشنشپ، اکثر سټوډنټان نو څوک تپوس وکړي که نه ریلیشنشپ چې میوچل ریلیشنشپ څه مطلب دی. تاسو به ورته وایئ چې میوچل ریلیشنشپ مطلب دی چې دا میټر به موږ انرجۍ ته څنګه بدلوو، انرجي به میټر ته څنګه بدلوو. لکه مثلا داسې ولیکئ چې میټر هلته انرجي ولیکئ، صحیح شو. دې مطلب دا هغه شی چې ته بوزم دا به دې ته څنګه کنورټ کوو او دا به دې ته څنګه بدلوو، دې ته موږ چې شی وایو دې ته فزیکس وایو، صحیح شو. دا اوس ما زه تاسو ته مخکې ایکسپلین کوم د میوچل ریلیشنشپ ښه په صحیح دغه باندې ما لیکلي نوټس کې مې لیکلي، تاسو ته به ډسکس کوم. ګوره دا خبره خو موږ وپېژنده چې دا د فزیکس هغه برانچ دی په کوم کې به موږ میټر، صحیح شو، انرجي او د هغې منځ کې چې کوم میوچل ریلیشنشپ دی هغه به سټډي کوو. نو دې ته شی وایي فزیکس ورته وایي. بله خبره دا ده په دې کې آینسټاین ماس انرجي ریلیشن دی، آینسټاین ماس انرجي ریلیشن از ایکول ټو MC سکویر. دا هم ماس انرجي کنورژن دی، انرجي ټو ماس کنورژن دی، صحیح شو. په دې زه تاسو پوهه کوم چې دا څنګه انرجي ته کنورټ کېږي، ماس انرجي ته کنورټ کېږي، انرجي ماس ته. خو په دې کې دا خبره زده کړئ چې په دې کې ای څه شی دی، دا انرجي ده، صحیح شو. ام پکې څه شی دی، دا ماس دی، او سی پکې څه شی دی، دا سپیډ اف لایټ دی، سپیډ اف لایټ چې 3×10⁸ میټر پر سیکنډ دی، صحیح شو. او په دې کې دا سکویر چې کوم دی، دا سکویر دا مین خبره ده، دا اکثر ټیچران نه ډسکس کوي. دا سکویر ځان څه یاد ساتئ چې دا څه شی دی، د ایکسپیریمنټل کانسټنټ دی، ایکسپیریمنټل کانسټنټ دې ته موږ وایو، صحیح شو. ښه، اوس د میوچل ریلیشنشپ له راتلو د هغې نه مخکې ما د آینسټاین ایکویشن دغه کو ډسکس کو. بل د آینسټاین ایکویشن دا ته زه مخکې ښیم، خو د فزیکس ډیفینیشن
نه مخکې چې موږ اول به دا خبره پېژنو چې میټر څه ته وایي او انرژي څه ته وایي. نو دا خو سمپل خبره ده چې میټر هر هغه شی چې هغه ځګی نیسي وزن لري. دا میټر لکه بال پوینټ شو یا کتاب شو یا میز شو، دا چې نه ټیبل وغیره، دا ټول چې شی دا میټر دي. نو دا ما ډیفینیشن کړی چې anything having mass and occupy space دا موږ شو د میټر وایو. اوس دې نه پس موږ انرژي به پیژنو چې انرژي څه شی دی، ځکه چې په فزیکس ډیفینیشن کې موږ میټر او انرژي وایو کنه. نو انرژي دویمه خبره ده چې انرژي په یو جسم کې د کار کولو صلاحیت ته چې نه دې ته انرژي وایو. لکه مثلا یو کس چې نه کار ډېر کوي موږ وایو د دې انرژي ډېره ده. نو هغه په انګلیش کې موږ داسې ډیپینډ کولی شو د ابیلیټي اف ا باډي ټو ډو ورک. په پښتو کې ځان پوهه کوي، کوشش دا کوي چې په پښتو کې ځان پوهه کوي، چې په پښتو کې پوه شئ نو بیا په انګلیش کې لیکل اسان دي. ښه اوس راځو موږ دوه خبرې خو موږ په فزیکس ډیفینیشن کې زده کړې چې میټر او انرژي مو پېژنته چې دا داسې شي. خو اوس به دا وایو چې میوچوال ریلیشنشپ چې ځان یې مو ورته لیکلی دی چې دا میوچوال ریلیشنشپ به موږ څنګه ډسکس کوو. اکثر خلک نه دي، اکثر ګوره زمونږ خلک چې نه دي زمونږ ټیچران دا داسې ډیفینیشن وکړي. برنینګ پروسس شو، برنینګ پروسس یا یو شی سوځو که نه لرګی سوځون، دا پروسس چې نه دی دا وایي میټر انرژي ته کنورټ کېږي. یا داسې ورکوي چې پټرول موږ راواخېسته دا هم جنریټر ته ور واچوي هغه موږ له انرژي راکوي داسې. نو دا هم صحیح د کنورژن دي، خو دا هغه کنورژن دي په کوم کې چې دا کیمیکل ریاکشن کېږي، مطلب دا په دې کې نیوکلیس نه یې انوال. نو اوس موږ وایو چې دا ای از ایکول ټو ام سی سکویر نه دی آینسټاین ایکویشن، دا آینسټاین ایکویشن دا د هغه شي دپاره دی په کوم کې چې صحیح نیوکلیس انوالي، چې نیوکلیس پکې انوالي نو هغې دپاره موږ دا ویلی شو چې دا د آینسټاین ایکویشن په دې باندې اپلای کېدی شي. صحیح شو. ښه د هغې لپاره اولای میوچوال ریلیشنشپ موږ ګورو، پای کې دی پیر انهیلیشن. پیر انهیلیشن کې به څه شی کېږي؟ ماس ټو انرژي کنورژن به کېږي، ماس به انرژۍ ته کنورټ کېږي. ګوره په سمپل انګریزي کې دی ګوره چې in this process a positron and an electron combine and produce two protons. په دې کې به څه شی پروټان او الکترون دا به کمباین شي په های سپیډ سره، په های سپیډ سره. دا خبره ځان سیاست دی په های سپیډ، لکه مطلب هلته چې موږ څه شی ویلو په ایکویشن کې سپیډ اف لایټ ویلو، سپیډ اف لایټ ډېر های دی. نو چې په های سپیډ سره کله کمباین شي نو دا موږ د څه شی راکوي ګور دی خو ګورې داسې ګوره چې کله پازټران او الکترون دا داسې راغل په های سپیډ سره څه شو د یو بل سره وجنګېده کمباین شو. نو دلته څه شی جوړ کړي دی ګورئ دې خوا چې کله دیو ریاکشن وکړي که نه نیوکلیر ریاکشن په دې کې نیوکلیس انوالي نو دا داسې ریز د دې نه وځي. دې ریز ته موږ څه وایو؟ پروټان ورته وایو، پروټانز. او دا پروټان زموږ څه شی دی؟ انرژي دی. پروټان یا ګاما ریز، صحیح شو، ګیما ریز. نو دا مین خبره دی. ډایګرام ته تاسو پېژنئ دې پروسس ته موږ څه وایو؟ دې ته پیر انهیلیشن. صحیح شو. دې څه وایي؟ پیر انهیلیشن. او دا یو څه دی پازټران دی او دا بل څه دی الکترون دی. دا پازټران او الکترون زموږ څه شي دي؟ دا میټر دی، ماس دی، ماس. نو دلته زموږ څه شي کېږي؟ ماس ټو انرژي کنورژن وشو که نه؟ صحیح شو، ماس ټو انرژي وشو. ښه په دې خبره خو ورسېدی چې دوه یو پازټران او یو الکترون چې نه کله په های سپیډ کمباین شو د انهیلیشن. ګوره انهیلیشن داسې یو پروسس دی چې پازټران او الکترون په های سپیډ راغلو د یو بل سره ولګېد. صحیح شو. نو دا موږ له ریز راکړله او هغه ریز ته موږ چې پروټان ورته وایو یا ورته څه وایو؟ ګاما ریز ورته وایو، ګیما ریز. ګیما ریز. صحیح شو. دا ګیما ریز یا پروټان چې نه دي پروټان زموږ چې دا زموږ څه شی دی؟ انرژي دی. نو دلته به ما لیکلي دي په دې نوټس کې. دا نوټس به انشاءالله تاسو ته میلاو شي پی ډي اف کې به یې ځان له پرنټ کوئ چې ماس ټو انرژي کنورژن دی. په دې کې بیا بله خبره داسې ده چې هغه دی پیر پروډکشن. پیر جوړی ته وایي، پروډکشن جوړیږي به. صحیح شو، مطلب جوړه به جوړیږي. لکه پازټران او الکترون دی. نو په دې کې وګوره دا د پاسنی چې کوم انهیلیشن وي د دې الټه دی، سیم الټه پروسس دی. ګوره په دې کې به دغه پروټان موږ راواخېسته په های سپیډ سره وجنګول. صحیح شو. دوه پروټان هم راواخېسته هغه په های سپیډ سره یو بل سره وجنګول. دا خو موږ چې پروټان چې یا ګیما ریز دا موږ انرژي په های سپیډ سره وجنګول. نو دا موږ څه راکوي؟ یو له پازټران راکوي یو الکترون له راکوي. نو دغه پازټران او الکترون زموږ څه شی دي؟
دا زموږ څه ماس دي او دې خوا پروټان چې موږ په های سپیډ سره کمباین دا زموږ څه شوي انرژي وه. نو ګوره پیر پروډکشن چې نه دی دا چې دی انرژي ټو ماس کنورژن دی. نو په دې ان دیس پروسیس 2 پروټانز کمباین اینڈ جنریټ ا پازیټران ان الکترون. په دې کې 2 پروټان کمباین شو په های سپیډ سره. څنګه چې دا بل پروسیس دی دی الټه پروسیس دی. په های سپیډ سره کمباین شو دا موږ یو څه شی راکو پازیټران یې راکو بل له الکترون راکو. خو اوس نور تاسو سیمپل تاسو وایو کومه چې د میوچوال ریلیشنشپ مطلب څنګه دی کنه. میوچوال ریلیشنشپ باندې تاسو پوهیږئ کوم چې میوچوال ریلیشنشپ وایي څه ته. ګول دا ټول چې نه دي دا ما دې د وجې لیکلي چې زه لیکچر څونه شارټ کړم او زر وشي نو ښه به وي چې بار بار لیکم نو بیا لیکل او څه ټایم اخلي او څه ایکسپلین ټایم اخلي که نه بیا نه کېږي. ګوره لږ کار موږ راواغېستو که نه کار ته موږ څه شی واچل پېټرول هم ورته واچل دا موږ نه څه شی راکړي موشن راکړي. خو دا خبره دا مې ستاسو دپاره اسانتیا لپاره مې دا منشن کړي چې تاسو چېرته دا ویډیو ودروئ او بیا د ځان له نوټ جوړوئ نو پوهېږئ به صحیح ده. کار زموږ څه شی دی ماس دی میټر دی از اګین نیسي وزن پېټرول انرژي ده صحیح شو انرژي ده که نه. ګوره په ګاډي کې چې پېټرول نه وي دی خو بیا موشن نه کوي. چې کله د پېټرول موږ واچوو انجن سټارټ شي چې انجن سټارټ شي نو بیا موشن شروع کړي. نو کار کې چې پېټرول واچوي نو دا بیا څه کوي موشن کوي. نو کار زموږ څه شی دی ماس دی پېټرول انرژي ده او موشن چې نه دی دا ریلیشن دی دې دواړو. ګوره د میټر او د انرژي منځ کې چې کوم ریلیشن دی هغه موږ ته وښو هغه چې دا ریلیشن دی یا دې ته موږ فزیکس وایو. دا فزیکس شو که نه چې د میټر او د انرژي منځ کې موږ ته ریلیشن و. خو داسې کلاک واخله کلاک ماس دی سیل واخله سیل انرژي ورکوي که نه صحیح شو انرژي. دا موږ له ټایم راکړي ټایم زموږ څه شی دی فزیکس دی یا ریلیشن دی د ماس او د انرژي ریلیشن دې ته موږ فزیکس وایو. دا فزیکس دی که نه دا ریلیشن چې موږ ته ښایي دا فزیکس دی. بل ریډیو واخله نو ریډیو زموږ څه ماس دی په دې کې موږ سیل واچو انرژي ده که نه. د ریډیو کې چې سیل واچو دا به ساوند پیدا کوي او ساوند زموږ څه شی دی فزیکس دی که نه. دا موږ ته د انرژي او د ماس په منځ کې چې کوم ریلیشن دی هغه یې راته وښو. دا و د فزیک انټروډکشن. انشاءالله بل کلاس کې به بیا مخکې تاسو ته برانچز ډسکس کوم. الله حافظ.